د اختر په موقع موږ ملګری روان شوی یو. زمونږ سره نیک کریم صاحب دی، ارشاد دی، زکریا دی. موږ ملم جاوید ته په چکر روان یو. خپل پوره سیستم هم کړی دی، د ځان سره هم غوښه راخیستې ده، هر څه. انشاءالله تاسو سره به موږ دا مناظر ښیو، دا ښایست او ښکلا د ملم جاوید کیمرې په ذریعه او د ډی این نیوز په واسطه به موږ تاسو سره دا ښکلې ښکلې مناظر شروع کړو. که څوک نشي تللی نو هغوی دې صرف ډی این نیوز ګوري. جاکټ کې ولاړ یو، دلته کې ایم سټے وکړه لگا. مخکې به ځو انشاءالله ملم جاوید ته. دا وخت مونږ د سواد په پورپیزا مقام پیزاګټ کې ولاړ یو، چونکې موسم د ګرمۍ دی او مقام د اختر ده. دلته ډېر زیات چې کوم دی سیلګري راځي، یو دا ځای سواد چې کوم دی ډېر زیات یخ دی، نو په دې وجه ورته ډېر زیات ټورسټ راځي. یو ډېر بهترین دی، غرونه دي او ونې دي پکې، سیندونه دي. د دې وجه نه ورته زیات تر د پنجاب خلک ډېر زیات چکر له راځي، نو د هغې د وجه نه ډېر زیات رشي په لاره باندې. او دا وخت تاسو د اختر پنځمه ورځ ده، خو نن هم چې کوم دی ډېر انتهایی زیات رش دی.